د مردان پریمیر لیگ په نوم د فوټبال ټورنمنټ په یونس سټیډیم کې سرتا ورسېدو. یاد ټورنمنټ کې وو ټیمونه چې پکې د افغانستان او بلوچستان د لوبغاړو ترڅنګ د کامی او نړیوالې کچې لوبغاړو برخه اخیستې وه. ما خو پر پاکستان کې لوبه کړې ده، خو دا ډېر زبردست لیگ ده او کراوډ ماشاءالله بیخي ډېر ده. نو دا چې دی سمجھو پاکستان غټ لیول بل لیگ سره روانه ده. فائنل میچ کې هوتی ایگلز خاکسار سیټی ته د صفر په مقابله کې په دوو ګولونو سره ماتې ورکړه. د مردان په تاریخ کې مردان پریمیر لیگ کې د فوټبال ټورنمنټ دا داسې کومه زمونږه په مردان کې څه پیدا شوه چې داسې یو مانو لیدل غواړم چې داسې ایونټس ارنج دي سره سره چې کوم نن تاسو ګورئ څومره کم کراوډ دلته راغلي دي سره زما د ار یو سړی په تندي باندې یو خندا ده. د ټورنمنټ ارګنایزر وایي چې یاد فرنچایزي ټورنمنټ په ډونډي ځل په خیبر پختونخوا کې لوبول کیږي چې مقصد یې ټیلنټ مخې ته راوستل دي. پاکستان چې کوم دی د فوټبال لحاظ سره ډیر زیات شاته دی، نو مونږه ډیر ټیلنټډ پلیرانو خاص کر زه چې د منصور خان نه ډیر زیات متاثر شو هم، نو ما یو سوچو چې د انګلیش پریمیر لیگ په طرز باندې مونږ په مردان کې مردان پریمیر لیگ فرست ټایم یو فرنچایز بیس ټورنمنټ وکړو چې پلیئرز فائنانشلی هم سپورټ شي او یو ښه ماحول کې ښه گیم وکړي. ټورنمنټ کې ښه کارکردګي کوونکو لوبغاړو ته مډالونه او ګټونکو ټیم ته نقد انعامونه او مډالونه ورکړل شو. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، مردان.